برېښنا شرکت وایي د نور الجهاد د سبسټیشن د پراختیا تړون لاسلیک شوی. د نیوز پرېشن لیدونکو سلام، ستړي مشه په موکړه ته زه مهم خبر ته. د افغانستان برېښنا شرکت وایي چې د افغانستان او ترکمنستان برېښنا او چلیک ترکی شرکتونو ترمنځ له 1100 څخه تر 220 ته د نور الجهاد د سبسټیشن د پراختیا تړون لاسلیک شوی دی. د یاد شرکت د معلوماتو له مخې د غراز د ټاپ د 1500 کیلو والټ برېښنا لیږدونکي مزي پروژې په اړه هر اړخیزې خبرې اترې شوې دي. دغه شرکت زیاتوي چې د برېښنا شرکت د رهبري اوبو او انرژۍ سرفرست وزیر له لورې ټینګار شوی دی چې د شبرغان دشت لوان د 1500 کیلو والټ مزي غځولو کار باید ژر تر ژره بشپړ شي. د یادونه ده چې د اوبو او انرژۍ سرفرست وزیر مخکې تر دې هم په هېواد کې د پاتې شوو نیمګړو پروژو د بشپړولو خبره کړې وه او زیاته کړې وه چې دوی به د هېوادوالو د اسانتیا لپاره هیڅ راز هڅې ونه سپموي. لیدونکو له غوږ نیونه مننه، ښاد اوسئ.